वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यिदना व नबिय्यना व हबीबना व सनदना व मअवाना व मलजाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि व अहले बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्न औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीना वश्शाकिरीना वल मुतमइन्नीना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। व अन इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हु क़ाला सुइला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन औलियाइल्लाह फ़क़ाला अल्लज़ीना इज़ा रुऊ ज़ुकिरल्लाह। रवाहु अन्निसाई औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। दुरूद पाक हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन सलातन दाइमतन मक़बूलतन तुअद्दी बिहा अन्ना हक़्क़हुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या बशीर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नज़ीर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्यल उम्मा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्यर रहमा व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या महबूब रब्बिल आलमीन। इज़्ज़तमंदो, मशरानो, हमज़ोलो, माशुमानो, मुहिब्बीनो, आशिक़ानो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरमो, मुअज़्ज़ज़ो, मुहर्रमुल हराम 1447 हिजरी दागे रुंबे म्याश्त नन दहागे द्वैश्तम औरज़ दा 22 मुहर्रमुल हराम। इलाहुल आलमीन दा चिकुमा दगा म्याश्त मुहर्रमुल हराम को हुर्मत वाला म्याश्तों की ओ म्याश्ता इलाहुल आलमीन द ज़मुंग उस्ताद सुलबदी की दे इताअत व दे इबादत व तौफ़ीक़ रका और ख़ुसूसन बदगे हुर्मत वाला म्याश्तों के द इलाहुल आलमीन मुंग उतासो नाफरमाने व नौ साथी नन ब इंशाअल्लाह ताला ज़मुंग उस्तासो मौजू बयान इब्तिदा नतर आखिर पूरी दादा औलिया किरामो दावी मकाम और दावी मर्तबा और दावी पशान बांधी इंशाअल्लाह। मुहतरमो, दा खबरा जान सर याद अकड़े और प ज़हन के जान सर दा खबर और प ज़ड़ की दा खबर जान सर वाचवई चे इलाहुल आलमीन द अंबिया किरामो अलैहिमुस्सलाम न बाद पज़मक बांधे द हग़ुई जानशीन
او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د دین او د اسلام مخلوق خدا تا رسول دا د اهل بیت علیہم السلام او د صحابه کرام رضوان الله تعالی علیہم اجمعین دا د اغوی ډیوټي وا او دا سی بیا زمانہ په زمانہ باندې دا غوی نه بعد د صحابه کرامو نا د اهل بیت علیهم السلام نا دا غی نه پس د حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د دین او د اسلام دا غی تبلیغ او دا غی رسول او دا غی ډیوټي دا د تابعین او د اولیاء دا غی نه پس د تبع تابعین او د اولیاء دا غی نه پس د ائمه اربعه د اولیاء مفسرین او اولیاء محدثین او اولیاء صلحاء اتقیاء په دغه زمکه باندې پې در پې د یو جماعت نه پس دا ډیوټي بل جماعت کوي او د حدیث مبارک په بنیاد باندې با دغه جانشین په واسطو باندې د حضور علیہ السلام مبارک جانشین دی دغه زمکا د الہ العالمین د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دغه جانشینونه تر قیامت مازیګر پورې نه خالی کیږي دا موجودی او دا خبره په حدیث باندې ثابت ده چې په هر زمانہ کې نیکان صالحان چې هغه ته ویل کېږي اولیاء کرام دا د الہ العالمین په ځمکه باندې موجودی او دا په حقیقی معنو کې چې څوک د حضور مبارک د جانشین د لفظ مستحق او حقدار دي چې هغه ته دا لفظ واخیستلی شي چې دا د حضور مبارک جانشین دی هغه د هر زمانه د الله جل جلاله په ځمکه باندې اولیاء کرام دي خلقو ذهنونه بشک مونږ او تاسو دا چې کوم عام خلک یو دا غوی ذهن بشک مختلفي دا خبره واوري ذهن یې څنګه مختلفي انسان چې ذهن کومي خبره ترسي او د انسان ذهن په کومه خبره باندې پوهیږي او ذهن یې پاغه باندې کلیر شي هغه منلو ته تیاری هغه منی خو افسوس خبره ده یعنی مقصد دا دی د اعتماد په خپل ذهن باندې کا دا خبر دی پر ارته کوم خصوصا په نن زمانہ کې مخکې خو پاکان خلق تیر دی مؤدبین خو په نن زمانہ کې انسان داسې دی کچرتا دغه انسان ذهن په یو خبره باندې کلیر نشي ذهن یا په یو خبره باندې مطمئن نشي ذهن یا په یو خبره باندې اونرسي دای پوپوی نشي نو پکار څه پکار دا چې دا انسان د عیب ګوت خپل ځان ته اونسي او څو وای چې زنه پويګم نه په دې ځای کې انسان نه یو خطا کیږي او اغدا کیږي چې دا کوم مخامخ سیز دی چې دا د ذهن اورته اون رسیدا دای پاغي باندې پوي نشو د ذهن پاغي باندې کلیر نشو آگے تو گتو انسی چې دا سیز دا غلط دی او دا خطا دی او دا د اسلام په خلاف باندې دی مسله دې ځای نه جوړیږي دا یاد لره ستا په خپل ذهن باندې دومره اعتماد دی چې دا په هر شی باندې کلیر کیږي ستا دین سره واسطه څومره ده ستا علماء او اولیاء سره تعلق څومره دی ستاره اغوی خصائل او فضائل او اوصافونه څومره خبره
ستا د قرآن او د حدیث ټړي او مطالعه او هغې لا ټیم څومره ورکړی که یو سړی دغې ټولو خبرو نه پس دا خبره وکړه څه بجا ده چلو قرآن سره منسلک دی حدیث سره منسلک دی علماو سره چې کوم علماء حق دی اهل سنت و جماعت هغې سره منسلک دی سټډي کا مطالعه کا ناست سټرګل کوشش محنت خواري کا هغې نه پس وایي چې زما ذهن دا خبره نه مني یا زما ذهن په دې باندې کلیر نه دی نو یو خبره ده ته قرآن نه خبر حدیث نه خبر د هغې مطالعه سیاق سباق نه خبر د هغې مفهوم معنا نه خبر د هغې شان نزول او شان عروض نه خبر او ته راځې او مخامخ په یو خانقاه کې په یو مدرسه کې د یو ولی الله په وړاندې یو عالم دین په وړاندې یو کار وشي یا څوک یې تذکره وکړه او ته هغه د خپل ذهن پیمانې ته راواچوي او ستا ذهن په هغې باندې کلیر نشي ته په هغې باندې پوه نشي بجا د دې چې خپل ځان ته غلط ووایي ذهن ته ناقص ووایي ځان ته ناپوهه ووایي او ځان ګرم کړي نه مخامخ سیز ته غلط وایي دا صحیح نه دی نو صاحبانو دا ډیر جرأت دی انسان په داسې نظریه باندې ګستاخی او بے ادبی په طرف باندې بیا ځي ولی تاسو په احادیثو کې وګورئ دا تاویلی ماویلی خبرې پلانکی فرمای او ډینګی فرمای دا پرې دی کرامت څه ته ویل کېږي د ولی عزت د اولیاءو عزت د کرامت په شکل کې الله ورکړی اوس کرامت په دې مسله باندې په حکومت نن سبا خلق دغه اولیاءو نه نعوذ بالله متنفر دي خلقو غلط گایډ کړی دي الته خدا سي کیږي الته خدا سي کیږي او بیا درته وایي چې دا خبر استا ذهن مني نعوذ بالله دا هغوی دلیل وي زور توایم چې قرآن او حدیث د اولیاء د کرامت تعریف څه کړی دی د ولی کرامت ویل کیږي څه ته د ولی کرامت مفهوم او معنا دا ده چې کرامت هغه وي چې هغه به د ذهن خلاف وي ځکه چې کوم یو شی د ذهن مطابقي هغه زمانم کیږي خو زم کومه هغه ختم کوي ډیر داسې کارونه چې تاسو هم کوئ او زم کوم او هغه د ذهن مطابق هم دی هغې ته کرامت نشي ویلی هغه خو بالکل اکسپټیبل دی انسان ته قبول دی هغې کې څه خبره کرامت تعریف دا دی او د معجزې چې معجزات د نبی په لاس باندې ښکاره کیږي او کرامت د اولیاءو په لاس باندې کرامت او معجزې تعریف دا دی خارق العادت چې دا به د عام طور د عادت په خلاف وي نو کېدی شي دا کوم شی ستا ذهن نه تسلیموي او ستا ذهن په هغې باندې نه کلیر کوي دا هغه شخصیت دپاره کرامتي او ته وایې چې ما ذهن یې نه مني او تا هغه ته نعوذ بالله د غلطۍ نسبت وکړې داسې مه کوئ صاحبانو اولیاو سره صحبت اولیاو سره تعلق په دې کې قرب خدا دی دا یاد لرئ مولانا روم رحمت اللہ تعالی علیہ سے فرمائی ہر کے خواہ ہم نشین با خدا ہر کے خواہ ہم نشین با خدا او نشیند صحبت با اولیاء مولانا روم سے فرمائی څوک چې دا غواړي چې زما قربت رب لا یزال سره پیدا شي را شي د اولیاء په صحبت کې دکینی او بیا فرمائی یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر اد 100 سالہ طاعت بیریا یو زمانہ و لحظہ پا ادب احترام باندے اولیاء پا صحبت کی تیرول بہتر اد 100 سالہ طاعت بیریا د سلو کالو د اطاعت چې په اخلاص باندې وشي په اخلاص دغه یو ناسته او لحظه ولی په خوا کې دا ناسته ترې نه بهتر ده
نو که څوک هم غواړي چې زما ته قرب خدا حاصل شي، قرب خدا په صحبت د اولیاءو کې د هغوی سره کېنئ، ځکه چې هغوی ته د الله پته د زما او ستا نه ښه معلوموي. د رسول الله مبارک دا پته نه د زما او تا نه ورته ښه معلوموي. صاحبانو ډیره خوندوره موضوع ده، په دې باندې باسي په بل انداز باندې ما ډېر زیاتې خبرې په دې کړي، نن په یو بل انداز باندې کوم نوې خبرې چې دغه خلکو طرف ته تاسو مایل شئ. ګوره خلکو تاسو په غلطه باندې روان کړي. امام احمد ابن حنبل رحمت الله تعالی علیه تاسو ټول پیژنئ، په ائمه اربعو کې څلورم نمبر امام دی او د مذهب خاوند دی او لکاو خلق وسم په دنیا کې هغه فالو کوي. امام احمد ابن حنبل رحمت الله تعالی علیه ډېر لوی شخصیت دی او مسلم شخصیت دی. د هغه د زمانه ولی څوک بشر حافی رحمت الله تعالی علیه. بشر حافی سے اوس د امام احمد ابن حنبل سیب د هغه علمی لیول ته وګوره، هغه مجتهد دی، مجتهد مطلق دی، قرآن او حدیث نه لکاو مسائل مستنبط کړي دي، رويستي دي، څومره اعلی پیمانه او د اعلی معیار امام او مجتهد دی، په خپل باندې ولی دی، لوی صاحب دی. هغه زمانه ولی دی بشر حافی. دا یو مجذوب غوندې و، فقیر غوندې، خیل د خپو به ګرځېده. امام احمد ابن حنبل چې کله به د بشر حافی صاحب دربار لراغی او داغه خانقاه له براغی او ورته را نږدې به شو، امام احمد ابن حنبل صاحب به د هغه د خانقاه په دروازه کې خپل پیزار ویسته، چپړې به ویستې. اولیاء شان دی، دا رب ورکړی او دی به الته ولاړ به مونږ تاسو خو نن سبا ډېرو خبرو داسې خیال نه ساتو، ولاړ به امام احمد ابن حنبل صاحب غوندې شخصیت چې هغې زمانې لکاو خلق د معتقدینو، د مریدانو او د مقلدینو په دربار د بشر حافی په دروازه کې به ولاړو چې کله به بشر حافی رحمت الله تعالی علیه نه اجازه رااله الته به داخلېده بیا. وی چې دی چې کله وی چې یو ځل خلکو د بشر حافی سے مبارک په گیټ کې په انتظار باندې ولید چې ولار د پیزار یې ویستې دي، دغه خلکو ته دا ارڅ د اولیاء په محبت او په ادب باندې ورته میلاو شوي دي. وی چې خلکو ورته وی چې یا شیخ ته دومره لوی صاحب په خپل باندې او د بشر حافی صاحب مبارک په دربار کې پیزار وباسي او په گیټ باندې ودرېږي او چې ترڅو پوری اجازه نه راغلی نه داخلهږي، دومره لوی عالم، دومره لوی شیخ، دومره لوی امام، دومره لوی مجتهد، تاسو سره دا خبره خوند نه کوردی ته خپل باندې لوی صاحب ته سکه بشر حافی هغه خو فقیر او ملنګ سړی دی، دیوانه سړی دی، هغه به ستا دربار لراځي، ته به هغه دربار ل نه راځي. لګانن سبا د زمونږ تاسو بعضی منصفین ځان ته وایي او دا خبره کا چې زه به د فقیر دربار ل نه راځم، فقیر به د مفتی صاحب لراځي. دا ستاسو محبت په خپل ځای باندې دی، خو مونږ به ان شاء الله همدغه اولیاء دربارونو لزو او فیض او باطینی چې کوم فیض دی، باطینی روحانی، هغه به ترې نه حاصلو. نو چې کله دا اعتراض خلکو په وکړه د مبارک سور ته غټو خلکو غټي خبرې. امام احمد ابن حنبل سے ورته چې صاحبان واوري زه چې کوم رب منم کنه او تاسو یې منئ، هغه رب بشر حافی پیژني. دا د امام احمد ابن حنبل خبره ده، یو منل دي او یو پیژاندل دي. ما ته خالی منو معرفت ځان لشه دی. از ما مقلدینو چې کوم رب زمنم هغه رب بشر حافی منیم او پیژنیم. زدلته د رب منلو لپاره نه راځم، زدلته د رب معرفت لپاره راځم چې رب وپیژنم. او دویمه خبره څورته وکړه، دویمه خبره دا ورته وکړه چې کوم رب مونږ او تاسو شپې په عبادت او پاغې کې لټو، هغه رب د دغه اولیاء په صحبت کې ملاويږي. ورته زدي وجه ناراضم
دلته کینم بشر حافی سلام کړم ما تم پته د دیوانه فقیر انسان دی او هغه بشر حافی چې خیال د خپو بګرځیده او په خپل وطن او علاقه کې په زناورو باندې الله جل جلاله دا خبره منع کړې وه چې تاسو به په ځمکه باندې بول براز نه کوئ. د بشر حافی په وطن کې زناورم چرته په ځمکه باندې بول براز نه وی کړي. رب ته داسې منظوره وه چې تاسو به دا کار نه کوئ. چرته د زما ولی خپه په ګندګۍ باندې را نشي دی بخیل د خپو ګرځېد. داسې دربارو له څوک تللی دي امام احمد ابن حنبل رحمت الله تعالی علیه او بیا ورته صاحبانو دا خبره د علماو د مولایانو زکه در کومه چې په دوی کې بعضې نیم دا خبرې دوی کې عوام الناس خو نه کوي غریبانان خو که تا څنګه پوه کړو خو دوی غلط ګایډ کوي. ګورئ یو صاحب تیر دی او داسې صاحب تیر دی چې د هغې په کتابونو باندې علما شرح لیکي دا غوی په کتابو او دا شرح چې څوک ولیکي ځان د پاره عزت ګړي چې ما د دغه صاحب د کتاب شرح وکړه. مولانا روم رحمت الله تعالی علیه یو څوک تیر دی او داغه ډیر کتابونه دی. یو کتاب داغه دی مثنوی شریف. الله په ذات باندې قسم چې انسان دا وګوري د انسان دنیا بدلی انسان د الله او داغه رسول په طرف باندې متوجه کوي. داسې کتاب یې لیکلی مثنوی شریف. دی و عالم تکڑا عالم بہترین مدرس د زمانے صاحب څوک ولی څوک شمس تبریز رحمت الله تعالی علیه. یو ورځ د متعلق دا خبر راځي مولانا روم رحمت الله تعالی علیه ډیر لوی صاحب په خپل باندې ولی دی په خپل باندې څوک تیر دی وی چې هغه مبارک یو ځل په مخ کې دربارونو کې به وسم تاسو چرته لاړ شئ داسې غټ غټ تالابونه دي او خلک هغې نه اودسونه کا چرته مانکي شریف صاحبانو لتلي هلته یو تالاب دی داسې نورو ځایونو کې غټ غټ تالابونه یې لس په لسه باندې دا د پلیتې په غورځېدو باندې دا نه ګنده کېږي دا په حکم د روانو اوبو کې دي نو خلک ورته کینی شیخان صاحبان او هغې نه اودسونه کا. داسې یو تالاب په غاړه باندې ناست دی طلبه کرامو ته تدریس کا څوک مولانا روم رحمت الله تعالی علیه چې په کثرت تعداد باندې د کتابونو د خو کتابونو مصنف دی مؤلف دی. شمس تبریز راغی ولا د چرچا د علم چرچا هغه اوریدلې وه دغه ولی د خدای دوست د فقیر د مبارک درسګاه راغی کتابونه ورته پراته دي دا خبره واورئ. شمس تبریز ورته وایي فارسی کې این چیست مولای روم ته فرمایي دا څه شی دی دا تا مخې ته چې پروت دی. مولای روم ورته فرمایي دا خو یې نه پېژانده د روحاني قوت خو نه ورته معلوم. مولانا روم ورته فرمایي این آن علم است که تو نمیدانی. هغه ته خو فقیر ښکاره کېده ورته یي چې دا هغه علم دی چې ته په دې باندې نه پوهېږې ورته یي یعنی چې کوم د علماو علم دی تفسیر حدیث این آن علم دارت کی تو نمیدانی دا هغه علم دی چې ته په دې نه پوهېږې زه خپل کار سره کار ساته ګرځه. وی چې دا کتابونه راوخېسته ټول یې له تالاب ته ګزار کړه څومره هم شي وو. د مبارک مولانا روم رحمت الله تعالی علیه ډېر سخت خفه شو په دې باندې چې دا خو زما په لاس باندې لیکلې نسخې وي د زما د آباو اجدادو کتابونو دا یې څه وکړه زما علم د ضایع کړه داسې هم څوک کوي ډېر خفه شو په هغې باندې. لږ ساعت پس دغه تالاب ته شمس تبریز مبارک کوز شو هغه ټول کتابونه راوخیسته واپس چې غرب یو لور کوي سندل ګړ تر اوچت شو چې کله مخې ته ورته کېښوده شم دا والا مولانا روم ورته څه فرمایي این چیست دا څه شی دی ورته یي دا دی ورته فرمایي این آن علم است که تو نمیدانی دا هغه علم دی چې ته په دې باندې نه پوهېږې ورته یي. بس چې کله شمس تبریز نا مقام و مرتبه پته ورته ولګېده آیا چې ارڅ پرېښودي که نه او د مبارک په مریدۍ او د مبارک په هغه کې راغلی دی نن هم دی مبارک د هغه مبارک په مریدۍ کې اشعار لیکي. مولانا روم بیعت یې ترېنه وکړه د په مریدۍ کې راغی او چې کله دی کمال ته د شمس تبریز په صحبت باندې مولانا روم کمال ته کله ورسېده نو په خپل یو دیوان یې دی او مرشد پاک د پاره لیکلی فارسی کې اشعار دي نو په
پاغي کې دا شعر ولیک مجبور شو مولوی هرگز نشد مولای روم مولوی هرگز نشد مولای روم تا غلام شمس تبریز نشد وچ مولای روم با هر کله مولانا نوې جوړ شوی چې ترسو پورې شمس تبریز غلامی نوې کړي دا نن که مولانا یما او څوک راته مولانا روم رحمت الله تعالی علیه وای دا د شمس تبریز رحمت الله تعالی علیه سره د تعلق د وجنا هغه سره د صحبت د وجنا هغه سره د ناست د وجنا هغه سره په ارادت او په مریدیت کې دراتک د وجنا نن ز مولانا روم رحمت الله تعالی علیه باندې یادګما دا هغه خلق دی چې ستا نظر با ظاهری په پاڼو باندې لګي ستا نظر په ظاهری په کتاب باندې لګي خو الله په فضل باندې او دا کرامت رب ولور کړی چې د دوی نظر د الله په عرش باندې لګي دا یاد رحمان بابا رحمت الله تعالی علیه خو اسی نه ویلی کنه یو قدم تر عرش پورې رسی اوس دلته مونږه استاد محترم بیا په 2008 کې شهیدان شو پاغي کې یو حافظ عبدالعظیم رحمت الله تعالی علیه هغه شاعر مو د صاحبانو مبارکانو د کورنۍ وو په 2008 کې بیا هغه څلور صاحبان د زموږ شهیدان شو هغه په شکل دا شعر وی کنه خپل شاعر او تشریح څنګه کوله هغه به وی چې بچي چې رحمان بابا کله دا شعر ویل دی چې یو قدم تر عرش پورې رسی ما لیدلې وی رفتار د درویشانو نو د به تشریح څنګه کوله د شاعر په تشریح باندې شاعر خپويږي د به وی چې بچي دا رحمان بابا چې ویلي چې ما لیدلای کنه د دې مقصد دا دی چې یا یو ولی لیدلای چې تلای او یا مبارک په خپل باندې تلای ځکه وایي چې ما لیدلای یا څوک لیدلای چې تلای یا په خپل باندې تلای کو څوک یې لیدلای چې تلای دایم کرامت ته او په خپل تلای دایم کرامت ته وي او دا څه دی دا عین حدیث تشریح ده ګوره دا حدیث دی چې رحمان بابا کوم په شعر کې بیان کړی او د سیاحستو حدیث دی د بخاری حدیث دی رسول الله مبارک فرمای چې کله انسان چې ما ترا نږدې شي الله فرمای دا حدیث قدسی دی الله څه فرمای چې انسان چې ما ترا نږدې شي د زما دوست شي د زما ولی شي او ما قربت حاصل کا زد د خپېشم الله فرمای دا د بخاری حدیث دی زد د خپېشم دای په هغه باندې ګرځیدل کا زد د خپېشم امام رازی فرمای د دې مقصد دا دی چې الله فرمای چې زه خپېشم چې دای قدم چر تقدی الته قدم لګي رب یې د خپو قوت جوړ شي او چا چې رب د خپو قوت جوړ شي هغه ته بیا عرشم لند دی او هغه ته بیا اسمانم لند دی زکبا زنون مصری رحمت الله تعالی علیه چې کله کله دربار نه بهر راواته دی به دربار نه بهر نه راواته ټول عمر په دربار کې بو چې کله به چې بهر راواته او خپه یا قدم د پاره اوچه تکړه نو په هوا کې به قدم ونی و بیرته به واپس مریدانو ورته فرمایل قربان تاسو دروازې پورې راشه قدم اوچت کړئ او بیرته واپس شي دا ډیر وخت نه دا قصه روان ده سدي زنون مصری ورته فرمایي چې زکلا بهر په گیټ کې قدم اوچت کړم مزمکه ختم شي زما قدم پاور دومره زی کوم زی کې एकदम زمکه ټوله را غونډه شي زه په دې نه پوهیږم چې دا قدم زکیرم چرته بیرته واپس کړم داسې قدم چې دوی قدم اوچت کا رب لا یزال د زمکه اولیاء او تسکا اور تروین غاړي اور تر لنډه یکا دومره پاور د دوی په قدم کې دی د دوی په دعا کې دی د دوی په لاس کې دی د دوی دا ویچه سلطان باهو رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې د اولیاء په ذوق او په مرتبه او په کرامات او د تصوف په مینا او په محبت باندې عام انسانان څه پويږي ویچ هغه څه پويږي سلطان باهو سے فرمایي او بیا یې مثال ورکړی دی چې عام انسان ته د اولیاء خبره او د تصوف خبره کړل د دې داسې مثال دی لکه د کیر پلیټ چې انسان سپیته کیږي
نو دا به فرمایل چې د سپي په خوراک باندې سپی څه پوهیږي، د کیر په خوراک باندې سپی څه پوهیږي. څومره ښایسته شی دی، انسان طبیعت ورسره خوشحالېږي د کیر خوراک سره، خو سپي په وړاندې کېده نو سپی د کیر په خوراک باندې نه پوهیږي. نو د مبارک بم فرمایل چې عام خلکو ته د تصوف او د اولیاء خبرې کړل دا خو هغه چا په زړه کې اثر کا او په ذهن کې اثر کا چې هغوی اولیاء سره تعلقي د اولیاء په صحبت کې سي، باغی کې ناستي، هغوی سره لاسنیوي کړی. او زه برته یو خبره وکړم که څوک دا ووایي چې دغه مرید ته څه شی میلاوږي، که دا مرید لاړ شي اولیاء سره په ادب باندې په احترام باندې او التکینی الت صحبتو کا هغه ته څه میلاوږي. حدیث واوري، دا حدیث ابو حازم روایت کړی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي چې کله چې د قیامت ورځ شي او د قیامت په ورځ باندې اولیاء کرام ته الہ العالمین او فرمایي چې تاسو جنت ته داخل شئ، تاسو جنت ته نه نوځئ. وی چې اولیاء کرام مبارکان به الته ودرېږي او چې په دنیا کې دو خلکو سره چا تعلق، څوک یې مرید دی، چا ور سره تعلق دی، چا ور سره مینه ده، څوک یې دربار لراځي، څوک ورته دعا کا، څوک یې خدمت کا، هر قسمه تعلق یې دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي چې دا ولی به هغه انسان د لاس نه ونسي، بیا به اول کس دویم ونسي، دویم به دریم ونسي. حدیث کې راځي دینه به یو لوی چینج جوړ شي، یو لوی چینج. او بیا نبی علیہ السلام څه فرمایي چې تر څو پورې اخیرنۍ کس یادي دا غاټ یو چینج جوړ شي چې تر څو پورې اخیرنۍ کس جنت ته نه داخل، هغه پورې دا ولی د الله جنت ته نه داخليږي. دغه انسان ځان سره راکاږي. دا خو وفادار خلک دي. که یو انسان وی چې دغه اولیاء دربارونو لا خانقاهګاو لا دوی سره مینا دوی سره محبت په ځای باندې انسان ډایرک قران کریم اغه نه دین واخلی، ډایرک حدیث اغه نه دین واخلی واخلی، دا سبده خبره نه ده. خدا خبر ار سره کومه چې دوی ته چې کومه لار د رب معلومه ده او دوی ته کومه لار د رسول الله مبارک معلومه ده، هغه لار د رب او د رسول الله مبارک ما او ته بیان ده معلومه. د دې یو مثال دی چې دغه شیخ آباد دی، د شیخ جنید پېښوري رحمت الله تعالی علیه د عظیم دربار دی چې پکی پیکی کې د قادریه شریفي پهلوان دی. دا څومره استانی چي دي، څومره استانی چي دي د قادریه شریفي د ټول دغه صاحب مریدان دي، دا د ټولو مرشد دی. هغه که د سواد سے مبارک رحمت الله تعالی علیه او که محمد صدیق صاحب د بشاونو صاحب دی، که حافظ محمد صاحب دی، که محمد شعیب صاحب دی، که د مانکی شریف صاحبان دي، که د لوړګي شریف صاحبان دي، که د ډاک شریف، څومره دلته نږدې څومره دي او د قادریه شریفي مریدین دي، دا ټولو پهلوان دا دی. دنه غټ څوک پکې نشته، دا هډ افیس دی شیخ جنید پېښوري رحمت الله تعالی علیه دی. اوس بزو وای مدلته یو کس ته د زیارت لرازي، ماته لار معلومه ده، یو کس ته په روډ باندې ولاړ دی، هغه ته لار نه معلومه، هغه بم راشي خلار یا نه ورته معلومه او ماته لار معلومه ده. یو کس راغی شیخ بابا مزار لرازي، زه چې پوی کړم په لار باندې خبر راځي او که په خپل خوخه باندې راشي. دا مثال دی. یو سړی وای قرآن ز خپل باندې وایم، حدیث ز په خپل باندې وایم، وی وایا خه خبره ده په دې کې هدایت دی او خدای پاک به دلالت نه بچ کی. خو که دغه خلکو در لراله اغه لار بدر ته وخی چې دغه لار په قرآن او حدیث کې تا ته نه معلومه، اغه لار د رب بدر ته وخی د رسول الله چې دغه لار تا ته نه معلومه. نو چې په خودل شوی لار باندې انسان څومره په اسانه باندې راضی کنه، د خپل ځان نه انسان په یو لار باندې په دومره اسانه باندې نشی راتلای. دغه خلکو قربت رب لا یزال سره حاصل کړی دی، رسول الله مبارک سره په دې باندې ارته اخیرنۍ خبره کومه، اخیرنۍ او دا خبره چالي کړي دا داتا سے رحمت الله تعالی علیه علی ابن عثمان حجویری رحمت الله تعالی علیه چې په خپل باندې یو لوی صاحب دی او په لاهور کې دا
دغه مزار مبارک دی تاسو ټول به ورغلی المتوفا 465 هجری زر کاله پخوانی مبارک تیر دی 465 هجری کې وفات دی. یو کتاب لیکلی کشف المحجوب په نوم باندې ډېر ښایسته کتاب دی د اولیاء او کرامات او دا په هغې کې بیان دی په اردو کې هم شته دی داسې برابر غوندې کتاب دی ځان لی وخلی په هغې کې دا خبره موجود ده په کشف المحجوب کې دا کومه خبره چې زار ته کومه چې ته به په یو لار باندې ځان نه هم لاړ شي لاړ به شي هغه ځای ته به ورسې خو خامخا خطا کېږي به هم غلطیږي به هم په لیار کې به چاته محتاجېږي خو چې دغو خلکو در لراشي په داسې لاره د الله او په داسې لاره د رسول الله باندې د روانۍ چې دا ډایرک رب لم تلی او دا ډایرک رسول الله مبارک لم تلی او د هغې یو مثال در کومه شیخ جنید بغدادی لگا څنګه مبارک شیخ جنید پیشاوری دے رحمت اللہ تعالی علیہ شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ سید الطائفہ دا اولیاء دا طائفه سردار پالوان دا مرید دے د خپل ماما عبداللہ سر سقطی رحمت اللہ تعالی علیہ چې دا شیخ جنید بغدادی سے ماما دی دے مبارک خرایم دی او خلیفہ هم دی شیخ جنید بغدادی سے دی خلیفہ دی مرشد پاک سر سقطی دی دا د یو زمانه سر سقطی نه چا پوښتنه وکړه چې قربان یو خلیفہ او مرید د خپل مرشد پاک نه بهتر کېدی شي دو خلق څومره تواضع او عجزي وا سر سقطی ورته فرمایي بالکل بهتر کېدی شي زنده مثال د هغې شیخ جنید بغدادي سے مبارک دی چې زما خلیفہ دی او زما نه بهتر دی ورته فرمایي دا به سر سقطی سے فرمایل چې زما خلیفہ دی زما نه بهتر دی اگر چې د مبارک تواضع وا خو دومره د کمال شخصیت شیخ جنید بغدادي رحمت الله تعالی علیه د مبارک ته په هغه زمانه کې د په وعظ کې ډیر اثر د مبارک بچی عام خبرې کړي د خلکو په زړه باندې به اثر کاو ډیر خوند به خلکو لور کاو خو د مبارک به وعظ نک نصیحت به نک بس ذکر فکر عبادت خپلو په خلوت کې بده مبارک ناستو مصروف عبادت بو خپل مرشد پاک عبداللہ سر سقطی فرمای ما ورته وی وعظ کوا خلکو ته نصیحت کوا خلکو ته شدی بیانونه کوا ستاسو په د لهجه کې الله جل جلاله خپل یو اثر چولای خو د مبارک براته فرمایل چې قربان تاسو موجود یې کنه تاسو نو ماته دا خبره مال زیب نور کوي چې ز بیان یا وعظ وکړم بس تاسو موجود یې ادب د وجه نه د مبارک شیخ جنید بغدادي سے بیان بنک د بغداد د علماء او مشایخ او زاري د خلکو زاري د مریدین او زاري ډیر خلکو ورته وي د مبارک بواز نک بس گوشا نشین مو په خلوت کې مو ذکر او فکر خلکو سره به ملاوي دا په عبادتو کې یو ورځ د مبارک کشف المحجوب کې داتا سے مبارک لکلی دی وی شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ حضور مبارک صلی اللہ علیہ وسلم په خوب کې ولید دا چې ارتوای مکنه چې دوی ته د رسول الله مبارک د دربار او د الله د در اقدس لار ډایرک معلومه اولیاء ہوتا ځکه خلق راضی او دوی سره خپل ځان منسلک کوي او ټچ کوي رسول الله مبارک ورته فرمایي بچي تواضع ولې نه کوي عبداللہ سر سقطی در ته فرمایي د بغداد مشایخ در ته فرمایي خلق ته ولې وعظ نه کوي ما حکم دیتا ته چې تبا وعظ شروع کړي خلکو ته وعظ وکړي د مبارک فرمایي چې زکل راکیناستم حضور مبارک دا خبر را یاد شو بس ما ډایرک وعظ شروع نصیحت ما شروع خدای مبارک فرمایي چې ما په زړه کې خبر رااله ګوره چې دوی څه په زړه هغه یا پخلو او چې څه به پخلو هغه به په زړه دورنګ خلک دانو وی چې ما په زړه کې دا خبر رااله چې حضور مبارک مال په خوب کې راضي او ما ته وایي زما مرشد پاک ل په خوب کې ولې رانغی هغه ته به خوب کې راغه مانه بهتر دی هغه له په خوب کې راغلی وي هغه ته بي ویلی وي هغه مبارک به بیا ما ته ویلی وي دا مال ولې په خوب کې راغی او هغه له رانغی کې دی شي زبر رسول الله مبارک ته د خپل مرشد پاک نه زیات نږدې یم نو دا خبره وی چې ما زړه کې رااله زیات بورته خوخیم زیات بورته نږدې ما دا خبره وی چې ما په زړه کې رااله وی چې کله چې واعظ نه فارغ شوم دربار شریف نه عبداللہ سر سقطی سے مبارک یو شیخ را پس راولېګا دا هغه زمانه چې کوم شیخی خادم شیخ جنید بغدادي ته فرمایي چراش
دې مبارک فرمایي چې ما په زړه کې وی چې الله دې خیر کې څه خبره وي وی چې کله لاړم ورلم دغه خلکو ته د الله او د رسول یاري معلومي ښا عبد الله سری سقطی سره وی چې کله کېناستم شیخ جنید بغدادي فرمایي وی چې ما ته یو فرمایل چې ما درته وی وعظ د نه کو چې بیګا رسول الله مبارک درته وی وعظ د شروع کوي ډایرک وی چې ما په زړه کې وی چې زما حالت نظما مرشد پاک خبر دی ما خدا خوب هیڅ چاته نه بیان کړی دا څنګه دی خبر دی ما ته پوښتنه وکړه عبد الله سری سقطی سپتا ته څه پتا ته څه خبرې دا خوب خو ما نه بیان کړی اور ته فرمایي صاحبہ بیگا ما رب په خوب کې ولید رب را تو فرمایل مخه پکېګا شیخ جنید بغدادي ته رسول الله لګل وعظ به شروع کړي ان شاء الله الله اکبر یا رسول الله حق چاره ما بیگا رب را ته په خوب کې وی شیخ جنید بغدادي سب ته رسول الله لګلې بچي ز خبره ما وی چې ما زړه نه خبره ډایرک بیرته وته چې ما وی چې چاله رب په خوب کې راځي هغه چرته دا هغه برابرې دی وی چې ما پورته چې قربان ما پزله کې دا خبره راغله وزداغه معافي غواړم داسې ورته چې خیر دی بچي که څوک د مرشد پاک نه بهتري هغه یې ته ورته فرمایي تزمانه بهتري دومره پګرانو د خپل بچي نو دغه خلکو ته د خدای لیارم معلومه ده او د رسول الله لیارم ورته معلومه چې دا بل شاته نه ده معلومه ښه او په دې کې به تاسو چا سره حسد او عناد نه کړئ ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء دا د الله جل جلاله فضل له شاله ورګي غلبیا ورګي دغه شیخ جنید پېښوري دی رحمت الله تعالی علیه د کی پی کې پهلوان د قادری شریف پهلوان دلته خلک راځي معتقدین راځي محبین راځي دلته کینی دا معمولی شخصیت نه دی او ماغه خبره چې یو صحبت د الله د رضا لپاره د په خوا کې نستل دا د سلو کالو د عبادت نه بهتر ده څوک به غیر شرعي عمل نه پکې اجتناب کړي هغه نه پکې ځان ساتي چې کوم شریعت طریقه ده کوم د اولیاء طریقه ده په هغه طریقه باندې دلته راځي کې نه دلته دعا کړي دلته فیض اخلي دلته خیر اخلي دا اولیاء دي دا پاکان دي او دا هغه خلق دي چې په قران کریم سورۃ یونس کې الله تعالی دوی لپاره اعلان کړی دی چې الا خبردار ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اولیاء الله چې کوم دي داسې خلق دي چې نه بدا غم جنکیږي او نه بدا خپکیږي الذين امنوا وكانوا يتقون دا اغنیکان صالحان خلق دي لهم البشرى في الحیات الدنيا وفي الاخره دغه خلقو د پاره په دنیا کې د رب زیاره او خوش خبری ده په قبر کې د رب زیاره او خوش خبری ده او دغه خلقو د پاره په ورځ د قیامت باندې د رب زیاره او خوش خبری ده دغه خلکو سره څه پیدا کړي تعلق پیدا کړي په ادب احترام باندې ور سره کېنی دل تراشي دغه دربارونو سره محبت کا هغه په هر شکل کې کاغه مالی کاغه جانی کاغه بدنی دي ته وګورئ څوک به مالی مرسته دې سره کړی شي څوک به جانی چا به څنګه چا به لسانن قولا څوک به خدمت کوي چې هر قسمه په هر انګل په هر طریقه تاسو وسوي تاسو دل ترازی او خپل مینه محبت اظهار دوی سره کړی ان شاء الله د خدای په دربار کې به پورز د قیامت باندې دغه پاکان د زما او د ستا شفاعت کا او ان شاء الله تعالی جنت ته بمزان سره ان شاء الله داخلي نو دی وجنا د دوی په تعلیماتو باندې هم عمل پکار دی چې کوم تعلیمات یې امت لور کړی دي الٰه العالمین دا اولیاء سره مونږ مینه محبت پیدا کا د دوی په نقش قدم باندې الله تعالی مونږ روان کا د دوی د ګستاخینه دا د بی ادبینه او د دوی په شان کې تنقیس او کمینه دا رب لا یزال مونږ استاد بچی اوساتی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین یوزل درود پاک وای په حضرت رسول الله مبارک باندې اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد